اخترونه د مسلمانانو د کال دوه سترې خوښۍ دي. دا وران افغانستان خو اصلي اوس افغانستان شو. زما په څېر یو لوی ګناهګار درته دې راغلی، زما په څېر یو لوی ګناهګار درته دې راغلی. ویلارچاک عزت غواړي عزت ورکړه، په مجلس کې له چا مه ګڼه ځان پورته. جګړه سوه ورکه کوچېدلې د غمونه، بل د خوښیو مشالونه، بل د خوښیو مشالونه، چې د خورکۍ د لاس تړلې ځنځیر شرنګ نه اوري. مرشي غلام زهر وخورې د اټم څښتنه. نن زه ویاړم په دې باندې چې په دغسې پروګرام کې زه ګډون کوم او په دغسې پروګرام کې چې هغه په ټولو اسلامي مقدساتو، په ټولو اسلامي شاعرو نړۍ دې نه پېژني خو زه دې سیال نه وینم، په صداقت او اخلاص کې دې مثال نه وینم، په صداقت او اخلاص کې دې مثال نه وینم. بسم الله الرحمن الرحیم. اخترونه د مسلمانانو د کال دوه سترې خوښۍ دي. خفه او جدا یاران او کورنۍ سره یو ځای وي، د اکثرو خلکو نوی لباس وي، حد اقل صفا جامع اغوندي. د اختر لمونځ یې بیل سکون او کیفیت لري، مبارکي بیله زړه تازګي وي، له نیتونو زنګ لرې کوي، عقدې په مینه بې بدلوي. ټوله فضا په مسکا د سپړدلو شونډو په غوټیو عطرینه او رنګینه وي. او د لوی اختر قرباني خو بیا داسې صدقه وي چې په دې ورځ هیڅ بې وزله نه وي او نه څوک وږي وي. په همدې هیله حریت راډیو د اوریدونکو او همداشان د ټولنیزو رسنیو کارونکو لپاره د اختر مبارک په نوم خپرونه در چمتو کوي چې پکې دینی عالم، د چارو شنونکی، قومي مشر او همداشان درناویونکي درته ټول کړي دي. په دې تمه چې دا خپرونه دومره جذابه وي چې تر اخره موږ سره واوسیږئ او زموږ له اړخه هم د اختر مبارکي ومنئ. خدای دې وکړي چې ډېر ښایسته، آرام او خوږ اختر ولرئ. د دې لپاره چې زموږ دغه پروګرام پیل شي، زموږ پروګرام به ډېر لنډ وي. په سر کې مفتي صاحب نور الله انور ته بلنه ورکوو چې دی د اختر په مناسبت د اختر په فلسفه یا د اختر لپاره چې څه لري تاسو ته به یې وړاندې کړي. ان الله وملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه وسلموا تسلیما. تر ټولو وړاندې حاضر مجلس ته او بیا عام افغان ولس ته نبوي تحفه وړاندې کوم. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. او له الله جل جلاله څخه دا سوال او غوښتنه کوم چې په ټولو مسلمانانو د الله رب العالمین لوی اختر په خوښیو کې تیر کړي او الله رب العالمین دې په صحت او عافیت کې ورباندې تیر کړي. محترمو، الله جل جلاله د مسلمانانو لپاره دوه اخترونه ټاکلي دي چې دا د موږ مذهبي خوشحالي ده. یو ته عید الفطر وایي وړوکی اختر، او بل ته عید الاضحى لوی اختر یا د قربانی اختر ویل کیږي. احادیثو کتابونو کې راځي چې کله نبی کریم صلی الله علیه وسلم هجرت وکړ مدینه منورې ته، نو الته خلق ولیدل مسلمانان هم په دې رواج کې مبتلا وو
چې یو 2 ورځې لمانځلې دي، په دې کې خوښۍ کوله، خوشحالیان یې کولې، لهو لعب مستیان یې کولې. نو رسول الله صحابه کرامو نه پوښتنه کوي ما هذان الیومان، دا 2 ورځې چې تاسې لمانځئ د دې حقیقت څه ده؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته صحابه کرام وایي دا 2 ورځې دي چې موږ به په زمانه د جاهلیت کې هم لمانځلې، اوس په همغه رواج او طریقه باندې روان یو، په نوي اسلامي رسم او رواج، په نوي اسلامي او شرعي تهذیب باندې موږ تر اوسه نه یو خبر. نو رسول کریم صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي ان الله قد ابدلكما بهما خيرا منهما. الله رب العالمین تاسو ته د هغه 2 ورځو په بدل کې له دغه 2 ورځو نه ډېرې غوره ورځې درکړې دي. خیر لفظ استعمال سوی دا د اسم تفضیل ده، ډېرې غوره دي، چې یو عید الفطر ده، یو عید الاضحا ده. الله رب العالمین د ټولو مؤمنانو قربانیان قبول کړي، او الله رب العالمین د ټولو مسلمانانو ته د با اخلاصه بغیر لریا خاص د رضای الهی لپاره او په نیت د تقرب د قربانی کولو توفیق ورکړي. مخته به هم ان شاء الله جریان ورکو. په همدې ځای باندې زه غواړم د اوس لپاره خپل خبرې پای ته ورسوم. جزاکم الله. مفتی صاحب نه زیاته مننه. د قصد خدای را کړې خوښي خلکو سره پالم، د ورور په مرګ دشمن ته ورتېرېږم اختره. نو ډېره زیاته مننه له مفتی صاحب نور الله انور څخه ډېرې زبردستې او اړینې خبرې وکړې، هغه چې زموږ د ټولنې دپاره په کار دی، عامه پوهاوی په کار دی چې اخترونه څنګه ولمانځي. اوس به راشو قومي مشر ته، الحاج میرویس عینکوال احمدزی. دی تر ډیرو مشرانو تر ډیرو ځوانانو اوس هم زړه کې ځوان دی. هغه د ستوري صاحب یو شعر دی چې په بوډاګانو کې چې ستوری چرې ونه شمېرې، خیر دی که ږیره شوه سپینه سوچ یې ځوان پاتې دی. نو تاسو ته ښه راغلاست وایو، او لنډه توګه که دغه پخواني اخترونه څنګه وو، اوس څنګه دي، یا پخواني ښه وو اوس نه دي ښه، یا دواړه ښه وو، دا د وخت تقاضاوې دي، که داسې لنډ یو 5 دقیقو کې چې بیا ترانه خوانانو ته م راشو. د ناستو ګډونوالو ته، عوام ولس ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ویاړم چې نن د اسلامي امارت د شریعت د چتر په رڼا کې د حریت راډیو په بلنه باندې دلته برخه اخیستې ده. شاعر وایي لارچاک عزت غواړي عزت ورکړه، په مجلس کې له چا مه ګڼه ځان پورته، لمر ته ګوره له هر کوره خبر اخلي، ځکه لوړ لري مقام په اسمان پورته. زه به د دې تیرو اخترو په هکله باندې دومره ووایم چې د داود خان له وخته بیا د ملک د جنګونه شروع سو، نو له لسو کورنیو نه خو په کورنۍ کې غامو، نو هغه به دغه ټول کلی ولس ورسره جګرخونه دا و. او یوه بله خبره چې له شریعت سره په ټکر کې وه، په افغانانو کې دا خاص و عام رواج و چې د چا به مړی سوی و، هغه به د اختر په اوله ورځ د دې دپاره چې ودرېږه دا سبا له ما نه ګیله ونه کړي، در حالې کې چې د اختر په ورځ به د غم خبرې بیخي کوي نه. نو په دغه باندې هم هغه خلک نه پیدل، خو اوس الحمدلله چې د علماو له برکته دغه خبرې ته د پای ټکی کېښودل سوی ده. او د دې شرعي نظام په هکله باندې الله دې دوامداره کړي، ځکه چې خوشحالیانې او دا په همدغسې امن فضا کې خوند کوي. نو د ما دغه خبرې وې، الله دې ټولو ته د اختر ټولو هیوادوالو ته د زړه له کومې مبارکي وایم، او له تاسې نه بیا ډېره مننه کوم
چې زه دې مجلس ته راوغوښتلم او څو ناچیزې خبرې مې در سره شریکې کړلې. د اختر ورځ د جانان نشته مبارکي مې په خوله نه راځي میینه. نو وروسته بیرته راګرځو. اول کې دلته چې راتلو 2 کسان وغږېدل، د قومي مشر یو بل د چارو شنونکی موږ سره شته دی، هغه ته بیا وروسته راګرځو. ما چې کله پوښتنه وکړه د دلشاد صاحب څخه، هغه ویل چې زه د عبدالحکیم سجاد نه وروسته مخکې شعر نه وایم. نو دوی خپل منځو کې یو ډول احترام سره لري او د دوی فکر کوم د ټولو به یوه خبره وي. نو سجاد صاحب ته چې په جرس باندې هم مشهور دی، یو شکرغږی دی، نو دا پروګرام به په همدې باندې ښایسته کړو. خپل وار سره د دې پروګرام چلونکو ته او ټول هیوادوالو ته د زړه له کومې نه د نیکمرغه لوی اختر مبارکي وایم. پاک رب دې د موږ او د دوی ټولو عبادتونه او قربانۍ قبول کړي. ما سره خو داسې انتخابي ترانه نشته، یو ناڅاپه ملګرو خبر کړم یوه ترانه لاسته راغله، په دې هیله چې تاسو د خوښۍ وړ وګرځي. ښه امن رورګلوي د استقلال د اختر دی، هیواد په اسلامي نظام سمبال د اختر دی، هیواد په اسلامي نظام سمبال د اختر دی. ښه امن رورګلوي د استقلال د اختر دی، هیواد په اسلامي نظام سمبال د اختر دی. ماشاءالله. د 3 ورځو اور بنده اوس تا ته اړتیا نشته، د 3 ورځو اور بنده اوس تا ته اړتیا نشته، زموږ هره پرېکړه خپله د بل چا ته اړتیا نشته، زموږ هره پرېکړه خپله د بل چا ته اړتیا نشته. عجیب ښه له خوښیو نه ډک کال دی او اختر دی، عجیب ښه له خوښیو نه ډک کال دی او اختر دی. ښه امن رورګلوي د استقلال دی او اختر دی، هیواد په اسلامي نظام سمبال دی او اختر دی. شرنګ نه کوي لاسونو کې خاموشي حد کړی دی، شرنګ نه کوي لاسونو کې خاموشي حد کړی دی، راپان سپین بیرغونه پر هر خوا د ازادۍ دي، راپان سپین بیرغونه په هر خوا د ازادۍ دي، اذان کوي ډاډه آزاد بلال دی او اختر دی، اذان کوي ډاډه آزاد بلال دی او اختر دی. ښه امن رورګلوي د استقلال دی او اختر دی، هیواد په اسلامي نظام سمبال دی او اختر دی. مونږ ټول د یو بل ورونه یو په یو بل مناظر دی، مونږ ټول د یو بل ورونه یو په یو بل مناظر دی، تر
ترمنځ مو ختم شوی هر جنجال دی او اختر دی ترمنځ مو ختم شوی هر جنجال دی او اختر دی دا وران افغانستان خو اصلي اوس افغانستان شو دا وران افغانستان خو اوس اصلي افغانستان شو در په قوانینو چې اوس دفتر ودان شو در په قوانینو چې اوس دفتر ودان شو آیا سحر وګړی خوشحال دی او اختر دی آیا سحر وګړی خوشحال دی او اختر دی که تر اختر را په خوله نشوې زه به ګنډلې جامې ورته واچومه نو له مولوي صاحب عبدالحکیم سجاد څخه سخته زیاته مننه جرس صاحب دی همداسې جرس اوسیږي نو همداسې دا سور نه خرابوو سمدستي مسلسل ورځو مولوي حکمت الله حکیمي صاحب ته دا به م ځان اماده کي د اختر پاړه وي اختر ته ورته وي بیخي نه وي هر څه چې انتخاب یې موږ ته قبول دی السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته د حریت غږ راډیو ټولو کارکوونکو همکارانو خادمانو او ټول مسلمه امت ته د لوی اختر مبارکي وایم الله عزوجل مو ټولې قربانۍ طاعتونه عبادتونه قبول مقبول وګرځوم بسم الله الرحمن الرحیم ګنډل د اتحاد پستن لمنه درنه غواړي ژور ژور زخمونه درملنه درنه غواړي ګنډل د اتحاد پستن لمنه درنه غواړي ژور ژور زخمونه درملنه درنه غواړي ژور ژور زخمونه درملنه درنه غواړي د امن سپین څادر دی غوړېدلی ګل وطن کې د امن سپین څادر دی غوړېدلی ګل وطن کې د شکر په سجدو باندې لمانځنه درنه غواړي د شکر په سجدو باندې لمانځنه درنه غواړي ګنډل د اتحاد پستن لمنه درنه غواړي ژور ژور زخمونه درملنه درنه غواړي ژور ژور زخمونه درملنه درنه غواړي زما په څېر یو لوی ګنهګار درته دی راغلی زما په څېر یو لوی ګنهګار درته دی راغلی نسکور دی په سجده درته بخښنه درنه غواړي نسکور دی په سجده درته بخښنه درنه غواړي ګنډل د اتحاد پستن لمنه درنه غواړي ژور ژور زخمونه درملنه درنه غواړي ژور ژور زخمونه درملنه درنه غواړي ګټل د استقلال کېږي په ډېرو قربانیو ګټل د استقلال کېږي په ډېرو قربانیو مزل په سرو اورونو کې مینه درنه غواړي مزل په سرو اورونو کې مینه درنه غواړي ګنډل د اتحاد پستن لمنه درنه غواړي ژور ژور زخمونه درملنه درنه غواړي ژور ژور زخمونه درملنه درنه غواړي
ستومانه غم چې کله د زړګي محور ته راشي مانه غم چې کله د زړګي محور ته راشي بیا نه کېږي ضرور یوالې کنه درنه غواړي بیا نه کېږي ضرور یوالې کنه درنه غواړي ګنډل د اتحاد پستن لمنه درنه غواړي ژور ژور زخمونه درملنه درنه غواړي ژور ژور زخمونه درملنه درنه غواړي ماشاءالله ډېر ښه ډېر زبردست وم تورې خاورې خو اوس زر شومه زه چې ستا د مینې په اثر شومه زه څوک مې راتګ ورته لاس نصر کوي په شان او څوک مې راتګ ورته لاس نصر کوي په شان د خوارو د اختر شومه زه نو ډېره زیاته مننه له حکیمي صاحب څخه ډېر زبردست ترنم یې وړاندې کړ شعر یې ما دپاره ډېر جالب و ډېر جذاب و یو بل جذاب غږ چې موږ سره شته دی هغه مولوي صاحب عبدالواسع صمیم چې زموږ ډېر لیدونکي ورسره اشنا دي اورېدونکي نو هغه داسې تسلسل ورکوو ورځو صمیم صاحب ته تاسو مهرباني وکړئ بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب السماوات والأرضين وله كبرياء السماوات والأرض وهو على كل شيء قدير آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم زه هم په خپل وار سره د حریت رادیو ټولو درنو قدرمنو اوریدونکو مینوالو او دوستانو خاص کر د افغانستان غیور او مجاهد اسلام پاله ولس ته د زړه له تله د لوی اختر مبارکي وایو الله تعالی دې د دې قرباني صدقات او عبادت ټولو په خپل در کې قبول کړي نو یوه ترانه ده چې ملګري بدرګه پکې وکړي انشاءالله د ملګرو په بدرګه باندې چې امارت پرې غواړولې وزرونه اوس خوان کوي دلته سیلونه اوس خوان کوي دلته سیلونه جګړه سوه ورکه کوچېدلې د غمونه بل د خوښیو مشالونه بل د خوښیو مشالونه چې امارت پرې غواړولې وزرونه اوس خوان کوي دلته سیلونه اوس خوان کوي دلته سیلونه جګړه سوه ورکه کوچېدلې د غمونه بل د خوښیو مشالونه بل د خوښیو مشالونه په دې پاک نظام مو دی باور نه جنګ شته دلته نه بد خبر نه ډلې شته نور نه د چا شر په خوله کړو نظام هر مرور د خدای په فضل ورک سوه ټوله نفرتونه بل د خوښیو مشالونه بل د خوښیو مشالونه چې امارت پرې غواړولې وزرونه اوس خوان کوي دلته سیلونه اوس خوان کوي دلته سیلونه جګړه سوه ورکه کوچېدلې د غمونه بل د خوښیو مشالونه بل د خوښیو مشالونه دا اتلان یکړي خدمات نشته دلته و شرارات هر افغان مو د پراحات هر خوا حکیم سپین عدالت اوس پل په پل د علم پوهې مرکزونه بل د خوښیو مشالونه بل د خوښیو مشالونه اوس پل په پل د علم پوهې مرکزونه بل د خوښیو مشالونه بل د خوښیو مشالونه جګړه سوه ورکه کوچېدلې د
غمونه بل د خوښیو مشالونه بل د خوښیو مشالونه جنت دی ماته پر دې دنیا تاریخ هم لري ډېر د پخوا غیرت او عزت لري اشنا د شیخ د قلم دغه وینا آرام ژوندون د یو سکون وختونه بل د خوښیو مشالونه بل د خوښیو مشالونه چې عمارت پرې غوړولي وزرونه اوس خوند کوي دلته سیلونه اوس خوند کوي دلته سیلونه جګړه سوه ورکه کوچېدلې دی غمونه بل د خوښیو مشالونه بل د خوښیو مشالونه بل د خوښیو مشالونه ډېر زبردست دا چې ډېر راته یادېږي د اختر مخه ده دا چې ډېر راته یادېږي د اختر مخه ده زړه ته د تېرو واقعاتو د لښکر مخه ده نو ډېره زیاته مننه صمیم صاحب ډېر خوند یې وکړو طرز او انداز او زموږ بدرګه هم باید په نظر کې ونیول شي ډېر خوند یې وکړه او داسې تسلسل ورکوو وروسته بیا یو بله ترانه تاسو نه شریک هم غواړو یعنې شریکه په دې معنا چې یوه وي او ډېره داسې ترانه وي چې په شریکه ټول سره بدرګه کړو او دلشاد صاحب قاري صاحب محمد صادق دلشاد سره دی چې دا پخوانی ترانه خوان وي خو اوس یو وخت کې داسې وایرل سوی غوندې دی د له خاطره موږ هم زنګ پسې وکړو نو خدای وکړي چې یوه بله ترانه یې برابره کړې وي موږ به یې ورسره بدرګه کړو بسم الله الرحمن الرحیم زه هم په خپل نوبت سره راغلو میلمنو ته او د حریت راډیو ټولو لیدونکو او اورېدونکو ته ښه راغلاست او د اختر مبارکي وایم قاصد راغلی له غزې زموږ تر چم څښتنه افغان غم د مظلوم وخوره ای د غم څښتنه قاصد راغلی له غزې زموږ تر چم څښتنه افغان غم د مظلوم وخوره ای د غم څښتنه موږ اس په زین تورې په لاس کفن په سر تړلی موږ اس په زین تورې په لاس کفن په سر تړلی که د اقصا ګاونډیان لاره کړې ورځم څښتنه افغان غم د مظلوم وخوره ای د غم څښتنه قاصد راغلی له غزې زموږ تر چم څښتنه افغان غم د مظلوم وخوره ای د غم څښتنه افغان غم د مظلوم وخوره ای د غم څښتنه چې د خورکۍ د لاس تړلی زنځیر شرنګ نه اوري چې د خورکۍ د لاس تړلی زنځیر شرنګ نه اوري مړ شي غلامه زهر وخورې د اټم څښتنه افغان غم د مظلوم وخوره ای د غم څښتنه قاصد راغلی له غزې زموږ تر چم څښتنه افغان غم د مظلوم وخوره ای د غم څښتنه افغان غم د مظلوم وخوره ای د غم څښتنه واړه واړه بچې په اور کې سوځي مرسته وکړه واړه واړه بچې په اور کې سوځي مرسته وکړه ای د کعبې او مدینې د ټول عالم څښتنه افغان غم د مظلوم وخوره ای د غم څښتنه
قصید راغلی له غزې زموږ تر چم څښتنه افغان غم د مظلوم وخوره ای د غم څښتنه افغان غم د مظلوم وخوره ای د غم څښتنه د خراسان ظلم اعداد وکړئ ځانونه جوړ کړئ د خراسان ظلم اعداد وکړئ ځانونه جوړ کړئ موږ د مهدي تر قافلې وهو قدم څښتنه افغان غم د مظلوم وخوره ای د غم څښتنه قصید راغلی له غزې زموږ تر چم څښتنه افغان غم د مظلوم وخوره ای د غم څښتنه چې ضمیرونه راویښ کړي لیونی نعمته چې ضمیرونه راویښ کړي لیونی نعمته چې ضمیرونه راویښ کړي لیونی نعمته ړوند شي ګونګی شي بې احساسه د قلم څښتنه افغان غم د مظلوم وخوره ای د غم څښتنه قصید راغلی له غزې زموږ تر چم څښتنه افغان غم د مظلوم وخوره ای د غم څښتنه افغان غم د مظلوم وخوره ای د غم څښتنه ډیره زیاته مننه ډیر خوند یې وکړه جزاک الله زمونږ پروګرام هم پای ته رسیږي یعنې موږ یوه ترانه لرو او یو د چارو شنونکی لرو چې هغه به ارزونه کوي یعنې زموږ نور پروګرام پای ته رسیږي نو د ده له خاطره چې هغه ارزونه وروسته وسي وخت هم کم دی نو یوه ترانه به سجاد صاحب په بدرګه د نورو ملګرو د سمیم صاحب د الشاد صاحب همداشان د حاکمي صاحب په بدرګه وړاندې شي مهرباني د دین وطن په خیر د ټولې فیصلې دي مشره خبرې دي درنې دي مشره خبرې دي درنې دي د دې مظلوم ولس دعاوې در پسې دي مشره خبرې دي درنې دي مشره خبرې دي درنې دي د دین وطن په خیر د ټولې فیصلې دي مشره خبرې دي درنې دي مشره خبرې دي درنې دي د دې مظلوم اولس دعاوې در پسې دي مشره خبرې دي درنې دي مشره خبرې دي درنې دي نړۍ دې نه پېژني خو زه دې سیال نه وینم په صداقت او اخلاص کې دې مثال نه وینم په صداقت او اخلاص کې دې مثال نه وینم دنیا حسد کوي که سترګې ړندې دي مشره خبرې دي درنې دي مشره خبرې دي درنې دي د دې مظلوم ولس دعاوې در پسې دي مشره خبرې دي درنې دي مشره خبرې دي درنې دي ای د سنګر اتلا او د دفتر امیره د هر مومن مشري د لاره بر امیره د هر مومن مشري د لاره بر امیره
در پسې سترګې د دې ټول ملت کږې دي معاشره خبرې دي درنې دي معاشره خبرې دي درنې دي د دین وطن په خیر دي ټولې فیصلې دي معاشره خبرې دي درنې دي معاشره خبرې دي درنې دي د پاک نبی وارثه لري ځانګړی اثر وینا د زړه لړزوي لري پیاوړی اثر وینا د زړه لړزوي لري پیاوړی اثر په خاموشۍ کې د بلها بلها کیسې دي معاشره خبرې دي درنې دي معاشره خبرې دي درنې دي د دې مظلوم ولس دعاوې در پسې دي معاشره خبرې دي درنې دي معاشره خبرې دي درنې دي د شاهدانو هیلې ولې تر سره نشي دغه کاروان د زمون بې حق رهبره نشي دغه کاروان د زمون بې حق رهبره نشي عابد ټول مشران مستري سرمایې دي معاشره خبرې دي درنې دي معاشره خبرې دي درنې دي د دین وطن په خیر دي ټولې فیصلې دي معاشره خبرې دي درنې دي معاشره خبرې دي درنې دي د دې مظلوم ولس دعاوې در پسې دي معاشره خبرې دي درنې دي معاشره خبرې دي درنې دي جزاک الله ډېر خوند وکړ ډېر زبردست نو زموږ د پروګرام وروستی شیبې د دې له خاطره مو شهراني صاحب د چارو شنونکی دی دا مو ساتلی و د دې له خاطره چې دغه پروګرام موږ ته وارزوي دا اوس وخت کې اخترونه سره کم دي یوازې په 5 دقیقو کې موږ ته ویلی شي چې اخترونه دغه اوس چې کوم پروګرام د اوس حالت دی د دې نه څومره خوند واخیسته او دا څه پې لري په دې باندې نو عبدالجمیل شهراني صاحب چې د میدان وردګو نه راغلی دی د هغه سیمې دی د هغه ولایت دی نو موږ سره پروګرام کې برخه اخیستې ده دا د سیاسي چارو شنونکی هم دی او په ټولو چارو باندې تقریبا یو نظر لري نو تاسو مهرباني وکړئ اختر دی نو مبارکي مو وړاندې کوي له هر څه نه مخکې د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم مبارکه تحفه ټولو ته وړاندې کوم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته له ټولو عزتمندو مفتي صاحب او قومي مشر او زمونږ د پروګرام ګډونوالو څخه هغه د ترنم ګډونوال همداسې د ښکلیو ترانو ګډونوالو څخه او د هغه کارمندانو تخنیکی کارمندانو او د دغه مجلس ټولو کارکونکو ته یو ځل بیا سلامونه وړاندې کوم اوس هغه ورځ ده نن زمونږ د ژورنالیزم یا د رسنیو یا د پروګرامونه چې کوم موږ نن وینو د هغه د اسلامي کلتور ثقافت هویت سره برابر دي چې واقعا نن زه ویاړم په دې باندې چې په دغسې پروګرام کې زه ګډون کوم او په دغسې پروګرام کې چې هغه په ټولو اسلامي مقدساتو په ټولو اسلامي شاعرو په ټولو افغاني کلتوري ملي کلتور سره برابر نن هغه د اختر ورځ لمانځم چې لله الحمد ما تر اوسه داسې ورځ نه وه لمانځلې او نه مې پکې ګډون کړی و موږ اخترونه تیر کړي د اشغال ته چتر لاندې خو موږ به هغسې اخترونه لمانځل چې لکه نن چې د فلسطین په غزه او په فلسطین کې مسلمانان لمانځي نو راځو دې ته زمونږ نننی پروګرام چې نن ډیر ښه پروګرام و او ډیر ښه د اصولو ژورنالیزم په اصولو یعنی چې په بین المللي سطح ورته وګورو کم مطبوعات دي ژورنالیزم دی یعنی دغه اصول هم پکې مراعات شوي اسلامي مقدسات هم پکې مراعات شوي ټول هغه کلتوري فرهنګي افغاني اصول هم پکې مراعات شوي ومن الله توفیق راډیو همدا شان د ټولنیزو رسنیو کارونکو چې زموږ پروګرام مو تر اخره موږ سره تعقیب کو
الله تعالی دې وکړي چې خواږه اخترونه ولرئ، دغسې مجلسونه دې زیات شي او رستي دې نه شي د یارانو مجلسونه. موږ سره پروګرام کې مفتي صاحب نورالله انور، همداشان قومي مشر الحاج میرویس عینکوال احمدزي صاحب، دې ترڅنګ حکیم سجاد صاحب، مولوي صاحب، همداشان حکیمي صاحب، سمیم صاحب چې د دوی ټولو زمینوال یم. د دوی ترانې زه اورم، خوند راکوي، تاسو ته بیا حتمن خوند درکړی وي. زموږ پروګرام په همدې ځای پای ته رسېږي. ښه اختر ولرئ.